وقال الرسول یا ربی آی پیغمبر با فورز قیامت وی د دی امت فبارک چې ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا یا الله دی زما قوم دا قرآن بے عمل پریخیو محجورا حجران نده صدوی پریده عمل مکوه دا بد الله نبی په من گواہی کوي د قیامت په ورځ به دا ګیله کوي په ورځ د قیامت به وایي وقال الرسول او به یا رسول دا قالات علما په دې پوهېږي دا ماضي دی ته وایي تېره شوې زمانه ویلي دي خو دا تعبیر یې ځکه کړی ګوره دا خبره یقیني ده یعنې د قیامت هم الله چې کله وایي اقتربت الساعه وی قیامت راغلی دی راغلی نو دا تعبیر ځکه کوي چې ګوره یقیني خبره ده چې دا راځي خامخا نو په دې ماضي سره عربۍ کې تعبیر کېږي په یقیني چیز سره لکه دا کار یې چې کړی دی نو وی دا پیغمبر به یقیني دا خبره کوي رب ته به ګیله کوي چې یا ربي ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا زما ربا دی زما امت زما کتاب دا قرآن دای پریخیو حسن بصری رحمه الله فرمائی وی انزل القرآن للتدبر قرآن اللہ دا فکر کتاب را لے گلے دا سوچ دے دے کہ بس سوچ کے فکر باقی شرم ماتا سو او اتخذ الناس او خلق ونی ودو دیو تش تلاوت عمل وی تش تلاوت تے کار ویلے قرآن چلا را لے گلے اللہ قرآن کے دانا وی چی افلا یتلون القرآن دا اللہ نوی چی دا قرآن تلاوت مولی نکاو دا قرآن کے نشت قرآن سوی اللہ افلا یتدبرون القرآن اللہ دی قرآن کی فکر ولی نکی دا مانا اللہ وی ولی نیادی دا خلق دا قرآن کی دی تلاوت تذکرے ندر آگل دا تدبر اللہ وی امام ابن جوزیہ رحمہ اللہ فتفسیر زاد المسیر کیا یو حدیث راوڑے با حدیث کے وی القرآن قرآن چرے وی دابا تحت العرش دا عرش دلان دے بای دا قیامت پورس لہو دویون کا دوی النحل دابا دا سے بنار کیا لکا دا گبین مچائی اللہ بہتا مالکا یا قرآن تابانی سشوی ولی سگیلا دا قرآن با شکایت کیا ربا دے خلق و تلاوت کاؤ خودشا عمل نہ دے کرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابی تا ہوئی کن قرآن با اللہ چود کیا قیامت نہ خدا دا قرآن با چودی صحابی ویا عبداللہ رضی اللہ تعالی وی دا اللہ پیغمبر سنگ با چودی منگے الولو منگے بچو توائی بچوی زمان وسو توائی دا سلسلہ بجائی آتو یا عبداللہ تو ہماری روخیار صحابی گانا لے دا کار خو یہود و نصارام کئی دش تلاوت دیبانے و خلق عمل پری دیا زندگی بے دا قرآن نئی تو اگورا تمام دنیا نا چنکا یو دا قرآن حکم چا نافذ نفر چی یو دا اللہ دا پارا یو دا سے جماعت یو دا سے کلے یا یو ملکا چی پاک دا قرآن نظام چی اللہ و دا اللہ نبی چنگ غواریا پا آغا طریقہ دارا اجویا و نافذ